نبی علیہ السلام فرمائی کہ ما عمل ابن آدم یوم نحر عملا احب الی اللہ عز و جل من حراقت دم. بنی آدم دا اختر پورت بانی حس یو عمل دا سنکی چاگا اللہ تا محبوبی دا وینی دا بیغولو دا قربانین. او بے شک راضی بدی پورت دا قیامت پانی دخکرونو ددی قربانی سرا او د سو ددی قربانی سرا او د وجغونو وړو ددی قربانی سرا او دا وینا اول رسیږي الله ته مخکې د غرزیدو نه بزمه کوي معنا ددی ثواب ته رسیږي لین الله لحومها ولا دماغها مطلب نه دی ثواب ته رسیږي نو پتیبو بها نفسن نو ځان غامیدی مه جوړوه پتیبو بها نفسن خپل زړه به خوشحاله کا کیا پتی خپت ہے نا قربانیاں یہ ظلم دے ہوئی. او قرآن وی پتیبو نبی علیہ السلام فرمائے پتیبو بہا نفسن جی کل تذب حکیم نتا پتی خوشحال شا ضرورت بھی خوشحال کا کہ دا یہ حکم دے او دا دا اویاء و ذر پیغمبران و سنت تے او دا ابراہیم علیہ السلام نے شروع شوئے دے او دا روان دے و جاری دے قربانی چی دا کم او ذہیہ ورتا ہوئی د دینه مراد د اختر پر ورځ یا د اختر په سواله یا د اختر په بل سواله او د امام شافعي او غیره په نسبت باندې سلورم ورځ باندې هم قرباني چې دینو یو زناور ذبح کول چې په شرایطو آداب او اصول برابري او په نیت ته قرباني باندې دې ته قرباني وایي. د قرباني حکم سره نو بہر مسلمان کورنے بانی چی وسے کی وس کا صاحب نصابی پاگے کو بیا پر جائیں دبیا و لیکن چی وسے کی نو ہم جمہور سلب خلب تدی قائل لے چی بدوی کورنے بانی ہم قربانی کول دا سنت او واجب دی اگر کہ یو بھی دا ٹول اہل خانی نے یو کی رمٹی و لیکن دنگا لوی ثواب نہیں جان محرم محروم کہی دیں گے. قرآن کے اللہ فرمائے فصلی لربک وانحر من کان ذبح قبل صلاۃ فلیعد. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ حدیث تھے عام دغه رنگ نور روایت کړي صحیح بخاری ازاحک نقل کړي باب ما یشتهی من اللحم یوم النحر صحیح مسلم ترمذی اور ابن ماجہ نقل کړي کہ فرض کہ اسلے قربانی دا اختر دا مانزن مخ کی ہو کی اگر کہ بدی کہ لگ تفصیل شتے دے تفصیل دار چ اس فرض کہ بانڈا دا پاک دا اختر مند کی گی نہ پاوے کہ قربانی اوی دا نور دا خاتون ج کراہیت نو نروز یہ بیا کہ نو خیر دی بیا تے اجازت دے. او کم خلق چاغ پکلی خاریے کی اسی گی نو داغی زنانا او نارینا دوانا چې دا وی مون نه شي کنه په خاری کې یو ځکه مون نه شي دی قرباني کوي نو دا قرباني نه کوي یو ځکه م ناري نه دی مونږ دی پیو چې مونږ نه یې کړه هغه قرباني کوي نو نه کوي دوباره به کوي دا مردار نه دا خدا غته خیرات شو دا به بل قرباني کوي دا تفصیل چې دا به سره دا به موجود دی. لہذا قرباني حکم داري صاحب نصاب نه او باندې فرض دی او چې صاحب نصاب نه صاحب وسعت وي وسعت معنی دار چې را وسه رسی او اغستې شي اگر که یو سیل یو ګډ یا ایس یو شي دا اغستې شي ټول کور د پاره نو دا د پاره وستل پکار دي چا غواخ فضیلت. نو دا حدیث ته ابن ماجه نقل کړه دي شواهد موجود دي اگر سند کی دا ابن ماجه په سند کی ضعف شته دی لیکن دا په داسې فضائلو کې دې لپاره شواهد موجود دي نو په دې وجه دا حدیث قابل نقل دی. حدیث دار نبی علیہ السلام فرمایي چې دا اختر په ورځ باندې د یو بنیادم مسلمان عمل الله ته چې محبوب دی نو هغه وینه به ولي. د دې وجنا علامه ابن قیم رحم الله فرمایي چې په قربانی باندې عمل کول دا اویا او زرو پیغمبرانو په سنت باندې عمل کول دي نو په دې کې ډېر لوی ثواب دی. او دا قربانی چې د اخلاص سره شوی
الله تعالی به قیامت پر ورځ باندې دا خکر سره او د سو سره او دا وې د وجغونو وړو سره حاضر کی او بیا د دین لوی ثواب کوم کېدل شي چې دا وین ازم کې ته نه رسیدلی او الله قبول کړي نو پتیبو بها نفسن نو پدی باندې خپل زړه خوشاله کوي چې دا زې عمل کوم داسي عمل چې پدی عمل باندې الله خوشاله کیږي او دا عمل هغه عمل دی پیغمبرانو کړی دی یو پیغمبر نه دی کړی ابراهیم علیه السلام نو شروع دی ابراهیم علیه السلام نو تر نبی علیه السلام پورې دا سلسله را نه کال نبی علیه السلام قربانی کړی دی نه کال دا قربانی نه روان دي نو پدی وجه باندې پدی خوشالي کا او خد زړه د اخلاص چې کوم دی نو دی د پاره منډه تر لوه او ځان پیدا کو دا حدیث نقل کړی دی کتاب الازاہی کی باب و ثواب الازہیہ حدیث نمبر 3126 ابن ماجہ و جامع ترمذی ازاہی کی نقل کردے باب ماجہ فی فضل الازہیہ حدیث نمبر 1493